درستم شیخ القرآن پوشان پیشواشی داولی دا جوان دے زمگا مستار دا عمر دا سوالی دے کر که مونگ بده سوچ کرده ون ایس خوشحالی با نراد لخا چه دا سوچم کرده وی چه دا عمر ده و دا فنا کی دون کرده بیا انسان زی ختمی گی خوری کی گی بیا با جزا شروع کی گی نولی خوشحالی کوله نو عمر دا زمگا یو سرمایه دا عمر چې دا یو سرمایه لکه بازار تا سړی ځي که نه نو ځان سره جیب کې څه پیسې اوسي نو سودا لی راوړی شي ته چې بازار ته تللی او جیب د سره ته شو نو څه سودا راوړی شي نه شي راوړی دارنګې کله چې په دې دنیا کې د حیات د دنیا کې چې دا یو بازار دی په دې کې په دې عمر سره مونږ خپل سودا ونه کړو او صحیح نه کو کنه داسې د دې میدان نه لړ شو په دې عمر نو سبا به لاس مروړو افسوس به کوو که چاسې مې عمر ضایع کړی دی هسې ما عمر ضایع کړی دی بلکې د زنکدن حال کې به راځي قرآن پاک فرمایي کله چې داسې حال راشي پې د زنکدن دا انسان وی رب ارجعون رب رب یا ربا ارجعون نرجعون ما واپس گئے ما واپس گئے رب ملائک دی کنا زکه جمع ہوئی یا تکرار دے رب ما واپس کی ما واپس کی ما واپس کی زما دا روح دی دنیا تا بیا واپس کی دا بدن بیا ولی لعلی عمل صالحا فی ما ترکتو زکا میں واپس کی دید پارا چیزن نیک ملکم نیک محنتکم پا بدل داغی چی ما برباد کرده دیم ترک تو من زیاد رب ما دیر بربادی کرده ما واپس که چی اس نیک کار شوروک زن کدن حال کی بداوی برزخ کی بداوی قبر کی ما واپس کی ما واپس کی ولی ما بربادی کرده لیکن اللہ فرمائی کلا دیر سخت لفظ کلا چری نشی کے دے ہوئی دا چری نکی دا دنیا تا دے انسان واپسی چری نکی گی بیا انہا کلمت انہو قائلہا دا خواسی او خبر دا دے ہوئی بالفرس کدے دل ترائشی ولو ردو لعادو لمن ہوا نوم کدل تے بیا واپس راولین دے بیا پسڑا خبر روانی دے انسان طبیعت دار ہے زلزلہ برایشی تکلیف برایشی توبے بوبا سیزر یا یو مڑے وینی سنبالخ کئی جنازے ہو کی نو توبے بوبا سی بازے خوچی آزین را دے خواہشی نو بیا پخپل غلط روان شی غار سیر شی اللہ فرمائی دے بیا دا کار کئی اور اللہ فرمائی چرے دے دنیا تا نشی واپس کے رہے والے انہا کلمت ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخن الائیوں میں یباسون ددی مخطا یولوی دیوال لے یولوی پردہ آیت برزخ ہوئی خکاری نہ بستر گو اگا مڑے بدن بیدلتا تاثر پروتی یا با قبر کی یا با اسپتال کی چا با ساتھ دلی مسالے بے پیچی یہ با بدن با پروتی سشے ولوا پس نرازی اگا روح نرازی چی بیاد دی بدن تراشی او بیاد دی جون دیشی یا اگر روح دی راشی دل تر سکارو نا کئی نا نا برزخ دے پر دوال شید داو خلقو کی غلطی عقیدے وی چاہی داوی چاہو سڑے مرشی بیام رازی دل تا گرزی را گرزی گور اگر روحیم دی دنیا تا واپس دل تا نرازی جسو کوئی جاؤ جمعی بش پرازی بلے بانے ناستی اولا خیراتو کہلے جمعی بش پا دا بدعات دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقین خلاف دا صحابہ کرامو دا طریقین خلاف جسو کسا عبادت کئی دا دین کار کی نائے دا بدعات ہوئی
آیت دے ویدہ دین دے دا ثواب دے ٹھیک دے خیرات خشے ہو صدقہ عبادت مالی دے ثواب ام پنیز دے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ بعض نور آئے مو پنیز بانے بل چا ترسی مڑو ترسی لیکن چی طریقہ در سیدل ہوئی کرن دانے چی لفافہ راوالے واسے پڑا گیا غور دیں یار ماں پہ پتہ لکھ دا پلان کی طرح سی سنگا رسی ڈا خانہ کی ہوا چاہو گا عمل دید نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت مطابق نلے کڑے پائے بانے بس ثواب سنگا حاصلی چو دا دا جمیش پا خاص کئی سلوی اختی خاص کئی کالش پا خاص کئی مڑی بس خیرات کئی اول دریش پو کی کئی نا مڑی دا کورے خوری شرع کے دنے مختصر دلیل دارے چدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی نشتر صحابہ کرام ہوں پا طریقت کی نشتر ہیں دیو جنت دے تا ثواب ویل بدعت تے کا ثواب نہ ہوئی اسی کئی ندار رسم دے رواج دے خلق و خوشحال اللہ پارے کئی دوارہ حالت کی دا گناہ دے اور کل بازی ہوئی چنا پلان کے چھ مڑو یو ولی با یادی بلکہ پیغمبر یادی آغا پلان کی دے کہ ذرا روانم کل اب اخبل قیسہ گئی کل ابھی فلان کے بزرگ روانو آغا والا مخلا ورا گئے چھوٹ تکڑا اور سراو کڑا اور لارے اور تو کھولا اس طریقے اور تو کھولا خبر اور سراو کھڑے اللہ فرمائی نانا کلا دانشی کہہ دے وحرام لا قریت اہلکناہم انہم لا یرجعون اللہ ویدہ ضروری او قانون دے زمان کم خلق چما مڑکڑی نے دی دنیا تا واپس ناراضی حرام دے قانون تو ہی کہ خود لش قانون قد وجب و قد قدر خود اللہ قانون عرض دارے آغا خلق چنن خپل جن دے خراب کو برباد کر سباب و ارمان کی کا نا خوشیرا کارے کو ند عاقل کے بعض آیت پشیمانی انسان عاقل اگر کار سل کئی جس سباخ پیمانی اخ پیمان تیاس فائدہ نہ اور کئی علماء تنفاہ الندام اللہ فرمائی دے قیامت کے کل چدا خلق ہوئی جہنم کی مموئی ربنا اخرجنا یا ربا منگا دے جانم نو باسے نامل صالحام دیر پارا چمگا خکڑاو کم خکارو کم غیر الذی کنا نعمل سوا داغنا چی مخی منگا سنگ کرو مخی منگا زان تباہ کرے رہے منگا ناروا کارو نکڑی نی منگا بی دینی کرے دا شرکم کرے رہے کفرم کرے رہے بدعاتم کرے دی رسم رواج و گناہونم کرے دی یا اللہ اس دائن سوا بخامل کو خمگا واپس کا منگا جانم نو باسا جواب بسی اولم نعم مرکم ما تذکرو فیہ من تذکرم اللہ با فرمائی او انسانا آیا دمر جون تالمان ادھر کھڑے چی چاپ بدی جون کے محنت کو ناغی کڑے رے آئی خلاص شیری بچ شیری او حدیث کے راجی عام جون سرے مانش پیتکالا اکثر در امت شپیتو کالو سڑی تبو ویلی شی چدا شپیت کالا عمر میں تالا در کڑو استانا لوا میں نور و خلق و لمکسر و لور کڑو عقیب کے محنت کڑے رہے و جنت حاصل کڑے رہے دا اللہ رضا حاصل کڑے رہے تاول ناصل تل سو زرو ستا جون دائی نسکم ہونو